زمونږ زړه خانه خراب نه دی دی اوس ستا په مخ باندې دانې هم دي. دا وسوسې مې مدام زړه له راتلې چې ته زما په ژوند کې څه له راتلې چې دوه میندې یو کولی نه شو نو محبته بېلتانه له راتلې و مرګه نو زه خو ژوند وجلی ومه مرګه نو ولې ما سپېره له راتلې. سلامونه ملګرو، نیکې هیلې او ډېر زیات احترامات، مینه او محبتونه مې ومنئ. صابر آفریدی یم او کلیوال مازدیګر پاڼې نه نن به یقینا چې ډېر زیات کتونکي به خوشحاله وي چې په سکرین را سره یو نوموړی شخصیت ویني. عابد ملنگ صاحب ډېر زبردست، ډېر د کار او معیار لیکل کوي. نو عابد ملنگ صاحب کلیوال مازدیګر کې وخت مو راکړو، یو نړۍ مننه. ستاسو هم ډېره زیاته مننه صابر آفریدي صاحب چې تاسو مونږ له وخت راکړو. خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ. ډېره زیاته مننه. وخت به ډېر نه نیسو، ټول نه مخکې و کتاب مبارکي درته وایم. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. تاسو ته دې هم مبارک. مننه. اوس کلیوال مازدیګر کتونکو ته مو که څه شعرونه ریکارډ کړو نو ډېره زیاته مننه به وي. صحیح دی جی. بس تاسو چې کومه غوښتنه ده هغه به ووایم چې زه وایم چې بس دومره وفادار وي لکه سپی په ژوند کې یو همدرد داسې پکار وي لکه سپی. ډېر ښه. زه وایم چې بس دومره وفادار وي لکه سپی په ژوند کې یو همدرد داسې پکار وي لکه سپی. کاروان لري ساروان هم د دې خپله سره تیر وي د ژوند یو خودداره څوکیدار وي لکه سپی. ډېر ښه دی. کاروان لري ساروان هم د خپله سره تیر وي او د ژوند یو خودداره څوکیدار وي لکه سپی. او زما سره تمامه شپه بیدار وي ستا یادونه زما سره تمامه شپه بیدار وي لکه سپی. ډېر ښه دی. او ظالم چې د جانان د در نه رامنې کېږي دا زړه دې داسې ټول عمر له خوار وي لکه سپی. لکه سپی. او عابد ملنګه ظالم چې د جانان د در نه رامنې کېږي دا زړه دې داسې ټول عمر له خوار وي لکه سپی. او عابد ملنګه ما ته بس یو داسې څوک پکار دی کردار کې چې وفا لره غمخوار وي لکه سپی. او څه شعرونه نور دي چې څه الفتونه بې معنې هم دي او څه بې خونده زمانې هم دي. یوازې غم د یارانې خو نه دی ماته د رزق اندېښنې هم دي. او څه مې حالاتو ډبولې ځواني او څه پرې ما کړې کانې هم دي. څه مې حالاتو ډبولې ځواني او څه پرې ما کړې کانې هم دي. څه زمونږ زړه خانه خراب نه دی دی څه ستا په مخ باندې دانې هم دي. بیا وایه. زمونږ زړه خانه خراب نه دی دی څه ستا په مخ باندې دانې هم دي. او عابد ملنګ به چې پرې وخت تېروو هغه یادونه افسانې هم دي. ډېره مننه. ډېر ښه، ډېره زیاته مننه صاحب. یقینا چې ډېر خوندور شعرونه مو ترې واورېدو. په دغه تمه چې ستاسو ټول خوښ شي. ډېره زیاته مننه.